زنه شندر پاسی دې ډیر ښکاری پک بیا نه کنه دا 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 نو لایم پک با قاعده راوستا اوسیا لارته دا غو خیر غو خیرږي پانی ته وګورای ها اسادی په لانی او ته جوړه وزای دي ودان باندې وانه لا به زو ما ځکه خره ده ها اون ګرمي جوړه ده شوړو ده نه وګورای چې سره شوړو ښه خبره سيده واجب نه تماسه نه واجب نه